دا کتاب چې تاسو زما لاس کې ګورئ ایاز په نامه په تیرو 2 ورځو کې یعنی په 2 ورځو کې 1500 توکه مکمل خرڅ شو چې دا د اکسوس په کتابپلورنځي کې دوهم ریکارډ خپل کړ چې په لږ وخت کې دا کتاب خرڅ شوی دی. د دې څخه یو څو غواړم یو څو درسونه ترې زده کړو. اوله خبره خدا ده چې الحمدلله ځوانان اوس هم غواړي کتاب ولولي. هغه فرهنګ شته چې یو ښه محتوا یو ښه کتاب ورته وړاندې شي نو دا ځوانان هیله لري، ځوانان هغه انرژي لري چې راشي هغه کتاب واخلي او هغه ولولي او نورو سره هم شریکه کړي. فکر وکړئ دا 1500 توکه 1500 ځوانان نه دي، دا 1500 کورنۍ دي چې دا کتاب لولي. بله مهمه خبره دا ده چې ډیر زیات داسې کتابونه چاپیږي خپریږي چې هغه د ټولنې لپاره د اصلاح سبب ګرځي، د ځوانانو د افکارو د اصلاح سبب ګرځي، ځوانان ترې مثبت پیغامونه ته اخلي. نو ولې موږ ټول سره لاس یو نه کړو، همداسې دا کتابونه چې کله چاپیږي د دوی لپاره اعلانات وکړو، هلته لاړ شو، همدغسې محفلونه جوړ شي، همداسې یو مجلسونه جوړ شي چې هغه کتاب خلکو ته وړاندې شي. کله چې زموږ ټولو هدف یو دی، د ټولو لیکوالانو ژباړونکو ټولو هدف یو دی چې د دې کتاب معنوي ارزښت دی. کله چې هدف یو وي نو بیا بخیلی څه لپاره پکار ده؟ ولې موږ باید دا فکر وکړو چې زه دغه کتاب باید نشر نه کړم، زه دا کتاب باید خپور نه کړم، زه دا کتاب باید ونه لولم، زه دا کتاب ته باید اعلانات ونه کړم. نه، هر ځوان، هر ژباړونکی، هر عالم، هر استاز چې کتاب لیکي دغه محتوا چې د ټولنه کې د مثبت بدلون سبب ګرځي، موږ ټول باید سره لاس یو کړو، هلته لاړ شو. څومره ورونه چې دي یوټیوبران دي، فیسبوک کې ورونه دي، نور ځین ټول سره لاړ شو، هغه کتاب خپور کړو، هغه کتاب لپاره اعلانات وکړو. همدا دی چې یو موج جوړیږي. دغه موج د دې باعث کیږي چې کورنیو ته دغه هر کتاب کورنیو ته ورسیږي، فامیلونو ته ورسیږي، په ټولنه کې اصلاح راشي، د ځوان دغه د کتاب لوستلې فرهنګ عام شي، ځوانانو کتاب سره مینه پیدا شي، کورنیو کې د کتاب سره مینه پیدا شي، په کورونو کې د کتاب لوستلو فرهنګ عام شي. همدا کتاب تل ولې خپل وروسته پلار، مور، خویندو، ورونو ته ورکړي، میرمنې ته ورکړي چې دغه کتاب ولولي. حتی بعضې ډېر ښه کتابونه دي، کیسې دي، د صحابه او نور دي، اولادونو ته ولوستل شي. دا هغه څه دي چې په ټولنه کې بیا مثبت بدلون راځي. نو هیله مې د ټولو ورونو څخه دا، د ټولو استادانو څخه، لیکوالانو څخه، ژباړونکو څخه همدا ده چې کله تاسو یو کتاب چاپوئ، یو ښه محفل ورته ونیسئ، دا دوستان را دعوت کړئ، یو موج د ټولنیزو شبکو جوړ کړئ، د ځوانانو یو موج جوړ شي چې هغوی دغه کتاب ولولي، نو او په ټولنه کې یو مثبت بدلون راشي.